Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. نظم کوم لیکچر دی هغه د ډیسټریبیوټیو پراپرټي او ملټیپلیکیشن او ریډیشن. نن موږ په دې لیکچر کې ډیسټریبیوټیو پراپرټي او ملټیپلیکیشن او ریډیشن په اړه خبرې کوو. نو راځو خپل لیکچر طرف ته. زموږ چې کوم لیکچر دی هغه د ډیسټریبیوټیو پراپرټي او ملټیپلیکیشن او ریډیشن. دغه موږ څه وایي؟ د ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف میټرکس ملټیپلیکیشن او ریډیشن سټیټډ. موږ دا ډیسټریبیوټیو پراپرټي دا وایي نو دا موږ د میټریسز سټډي کوو. نو راځو مخکې موږ څه وایي چې A multiply by B plus C. چې زموږ سره کوم A میټرکس دی دا به موږ ملټیپلای کوو د سمیشن یعنی سم د B plus C سره به موږ دا ملټیپلای کوو. نو زموږ سره چې کوم اخوا راځي هغه به راځي AB plus AC. یعنی موږ به دا AB کوم میټرکس دی دا په خپله کې ملټیپلای کوو او AC به په خپله کې ملټیپلای کوو او دې نه چې کوم انسر راشي هغه په خپله کې پلس کړو نو دا هغه دی ډیسټریبیوټیو پراپرټي. دویمه طریقه چې کومه ده هغه دا ده B plus C multiply by A. یعنی مونږ به اول د B plus C سم وکړو او کوم A دی د هغې سره ملټیپلای کړو نو دې نه چې کوم انسر راشي هغه به برابر وي زموږ سره د BA چې کوم هغه د ملټیپلیکیشن دی پلس CA چې کوم ملټیپلیکیشن دی هغه به وکړو نو دا هغه زموږ سره ډیسټریبیوټیو پراپرټي ده. مخکې موږ څه وایي multiplying a matrix by the sum of two matrices is equal to. یعنی موږ به دوه matrices سم کو هغه بعد مونږ د دریم میټرکس ته ملټیپلای کو هغه به زموږ سره برابر وي the sum of the product of the matrix with each matrix separately. هغه به زموږ سره برابر وي چې کوم دوه میټرکس دي یعنی مونږ به چې کوم سره ملټیپلای کوو هغه به مونږ ملټیپلیکیشن وکړو د سیپریټلی یعنی بېل بېل به مونږ که د هغې ملټیپلیکیشن وکړو د B او د C سره. نو زموږ سره چې کله دا دواړه ایکول راشي موږ به دا وګڼو چې دې باندې کوم د ډیسټریبیوټیو پراپرټي او ملټیپلیکیشن او ریډیشن دا په اپلای کیږي. نو مخکې زموږ سره څه وایي as long as dimension are compatible. چې کوم د دې ډایمنشن دی یعنی چې کوم د کالم او د رو تعداد دی هغه به زموږ سره کمپیټیبل څه چې هغه به کوم کنډیشن دی د ملټیپلیکیشن او د ایډیشن هغه به اپلای کوي نو بیا موږ داسې ویلو چې په دې باندې کومه پراپرټي ده د اپلای کیږي. هغه کنډیشن کوم دی هغه کنډیشن دا دی چې B and C have the same size. دا به ولې سیم وي د ایډیشن دپاره سایز سیم شرط دی. سایز څه مطلب دی؟ سایز نه مطلب دی ډایمنشن یعنی د کوم کالم او رو تعداد دی هغه به زموږ سره سیم وي د B او C. دویم کوم کنډیشن دی هغه دا دی A must be compatible for multiplication with B and C. چې کوم A میټرکس دی یعنی زموږ سره کوم دا میټرکس دی دا به زموږ سره کمپیټیبل وي یعنی د ملټیپلیکیشن کوم رول دی هغه به زموږ سره اپلای کوي د B او C سره. اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته چې هغه کې د اگزامپل د ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن او ریډیشن. زموږ څه اگزامپل دی زموږ سره درې میټریسز دي په دې اگزامپل کې. پنځه چې کوم میټریس دی هغه دی A د هغې ایلیمنټ دی 1 2 3 4. دویم چې کوم میټریس دی هغه B د هغې ایلیمنټ دی 5 3 2 4 دا د دې میټرکس ایلیمنټ دی. چې کوم دریم دی هغه دی C او هغه چې کوم ایلیمنټ دی هغه دی 6 2 5 1. او که ټول موږ وګورو نو ټول کوم سایز دی او کوم ډایمنشن دی هغه زموږ سره برابر دی. د ټولو چې کوم ډایمنشن دی هغه دی 2/2. راځو سلیوشن طرف ته. مونږ چې کوم ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن او ریډیشن هغه به ولیکو اول چې کوم دی A multiply by B plus C is equal to AB plus AC. دا زموږ سره کوم ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن او ریډیشن دی. ما لیفت هینډ سایډ راغستی لیفت هینډ سایډ دا دی A into B plus C. په دې کې به مونږ اول دا بریکټ ختمو چې کوم دی B plus C به مونږ اول حل کوو بیا چې کوم د B plus C نه کوم ریزلټ راشي هغه به بیا مونږ بعد کې د A سره ملټیپلای کوو نو زموږ سره به یو میټرکس راشي نو هغه به زموږ سره د دې آنسر وي. نو مونږ لیفت هینډ سایډ راغستی مونږ دا چې ایډ کړل ما دلته ډایرکټ کړي دي ځکه چې زموږ سره بیا لیکچر ډېر اوږد کیږي نو ما په شارټکټ کې یا کړي دي. ما کوم ملټیپلیکیشن طریقه ده او کوم ایډیشن طریقه ده هغه ما وروسته لیکچرو کې ښودلې ده نو که تاسو مهرباني وکړه نو هغه وګورئ نو ځکه چې ما هغې کې ډیټیل سره ملټیپلیکیشن او ایډیشن طریقه ښودلې ده. نو راځو خپل لیکچر طرف ته. د دې نه چې کوم میټرکس سره هغه دی 11 5 7 5 او کوم A میټرکس دی هغه په خپل ځای راکوش و نو دې نه کوم ملټیپلیکیشن وکړو نو لیفت هینډ سایډ چې کوم آنسر راوه هغه دی 25 15 61 35. دا زموږ سره دې ته ما نوم ورکړو اکویشن نمبر 1.
اوس راځو رائټ هند ساید مونږ معلومو. رائټ هند ساید نه که دغه میټرکس راغو نو مونږ به دا وګورو چې په دې باندې کوم د پراپرټي ده اپلای شوه، او که د دې نه ډفرنټ راغو نو مونږ به دا وګورو چې د باندې نه اپلای کیږي. نو راځو رائټ هند ساید ته. رائټ هند ساید ما راغیستی دی اے بی پلس اے سی. مونږ به اول اے بی معلومو بیا به اے سی معلومو، نو بیا به دواړه را سره پلس کړو نو د هغې نه چې کوم آنسر راشي هغه به مونږ سره د رائټ هند ساید آنسر وي. نو راځو رائټ هند ساید دی د دې کې چې کوم اے بی ما ځان له لیکلی دی او اے سی ما ځان له لیکلی دی، چې دا ما ملټیپلای کړم نو دې نه راغله 9 11 23 25. دا د اے بی کوم آنسر دی هغه دی، پلس چې کوم اے سی نه راغله هغه دی 16 4 38 10. دا زموږ سره اے سی نه آنسر راغو. نو که دواړه مونږ ایډ کړو نو زموږ سره به راشي 25 15 61 35. دا د رائټ هند ساید کوم آنسر دی هغه زموږ سره راغو او دې ته ما ورکړلو اکویشن نمبر 2. دې ته ما اکویشن نمبر 2 ورکړلو. که مونږ وګورو اکویشن نمبر 1 اکویشن نمبر 2 که مونږ وګورو نو زموږ سره کوم دا دوه اکویشن دي دا بالکل سیم دي. نو مونږ لیکلی شو لیفت هینډ ساید از اکول ټو رائټ هینډ ساید، یعنی زموږ سره چې کوم لیفت هینډ ساید او رائټ هینډ ساید هغه بالکل برابر دي. نو مونږ دا ګڼلی شو چې دې باندې کوم دا پراپرټي ده د اپلای شوه. نو دا زموږ سره ډسټریبیوټیو پراپرټي او ملټیپلیکیشن او ایډیشن. والسلام.